بسم الله الرحمن الرحیم چې څنګه تاسو ته پته ده ما ویډیوګانې هم کړې دي پنځلسم اپریل پورې وخت ورکړی شوی دی چې د افغانانو کم غیر قانوني هم چې دلته پاتې دي یا کم چې قانوني دي ایسیسي کارډ لرونکي دي هغوی به د پاکستان نه د ایستلو چې کوم پروژه ده هغه دوباره پاکستان پیل کوي او دا خلک به د پاکستان نه وباسي. د دې خلکو پاکستان نه ایستلو چې کوم معامله وه تقریبا دسمبر میاشت کې هغې ته تقریبا غیر رسمي توګه باندې که زه ووایم نه صحیح خبره به وي چې هغه معامله سست شوې وه ځکه چې پاکستان کې مخکې انتخابات هم را روانو جنوري میاشت کې تاریخ ورکړی و بیا فروری کې ورکړی او د انتخابات نه پس نوی حکومت جوړېده د پاکستان چې کومې ایجنسیانې دي یا پولیس دي یا نور ادارې دي په هغې کې مصروف وو. اوس چې دې ته لږ وخت ملو شو افغانستان سره په سرحد باندې لږ معاملات خراب شو څه جنګ جګړې وشو د دې خپلو کې چې کوم پاکستان اخوا چې کوم پاکستان کې دننه حملې وشوې بیا پاکستان د هغه په جواب کې چې په پکتیا کونړ یا نور ځایونو کې چې کوم حملې وکړه وزیرستان سیمه کې چې کوم په سرحد باندې جنګونه وشو نو د هغې په وجه پاکستان بیا دا فیصله وکړه چې پنځلسم تاریخ نه افغانان د پاکستان ایستلو پروژه دوباره پیل کوي او په هغې کې چې ایس ای سی کارډ لرونکي چې کوم پخوا قانوني افغانان ورته ویلي شو هغه افغانان هم پکې شامل کړه چې دا به موږ وباسو. خو په هغې کې چې کوم وزارت داخله نوټیفیکیشن دی یا ډایرکټ دی چې ماته ملو شو یا ما کتلی دی یا ما ویلی دی هغه پنجاب چې کوم صوبه ده هغې حده پورې دی خو د دې هم څه ګرنټي نشته چې مخکې په هغې کې دا نور صوبې به هم شاملېږي د دې به پنځلسم اپریل نه پس پته لګي چې آیا به دا کار دوی ټول پاکستان کې کوي یا صرف پنجاب کې به کوي د پنجاب نه وباسي او د دې نه پس چې پیو ریکارډ لرونکي کوم افغانان دي آیا هغوی به هم وباسي چې دغه دویم فاز ختمیږي د دې نو درېیم فاز به دوی بیا شروع کوي او په دې باره کې هم په هغه میټنګ کې خبره شوې ده. د دې شیلونو نه د دې معاملاتو نه بچ کېدو دپاره ځان محفوظ کولو دپاره څه کول پکار دي کم ملک پاتې کېدل یا د هغه ملک نه ایستل یا د هغه ملک ویزا اخیستل یا هغه ملک اسایلم کول یا سټیزنشپ اخیستل دا ټول قانوني معاملات دي قانوني لارې اختیارول پکار دي او په دې کې څه قانوني لارې دي چې هغه د تاسو سره په دې ویډیو کې سابشن دي له تاسو سره شریکوم چې ډېر افغانانو سره هغه مواقع شته هغه شیزونه شته هغوی دا کار کولی چې پاکستان سټیزنشپ والي دلته پاکستان کې پاتې شي خو خلک پوهېږي نه خلکو سره معلومات نشته په دغه باره کې د تاسو سره په دې ویډیو کې معلومات شریک کوم. لنډ ویډیو وي ما سره اوسئ ویډیو خره پورې وګورئ. السلام علیکم سید کریم شاه خپل نوی سید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید ویم. امید لرم چې تاسو ټول لوغ جوړ خئ خپل ژوند کې خوشحالي که ویډیو هم اخره پورې وګورئ اول که خوښ هم شي لایک یې کوئ زیاد نه زیاد افغانانو سره شریک کړئ. زما انوی سید کریم دا یوټیوب چینل سبسکرایب کوئ چینل سبسکرایب کوئ آل ویډیو نوټیفیکیشن هم باندې هم کلک کړئ چې نور هم ویډیوګانې په مستقبل کې جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملو شي په ټیم معلومات تاسو ته ملو شي اپډیټ ملو شي او د هغې نه فایده واخلئ یا ستاسو په کار راشي. ټاپک سیټ ته به راشو موضوع سیټ ته به راشو پاکستان سټیزنشپ یا د پاکستان شهروندۍ چې کوم قانون دی دې مختلف طریقو سره خلکو ته پاکستان کې د سټیزنشپ اخیستو یا درخواست ورکولو حق ورکوي. پاکستان قانون بالکل دې باره کې ښکاره دی چې هر یو سړی کولی شي د یو هر یو ملک کولی شي چونکې افغانستان سره د پاکستان تعلقات په خوانه هم ټیک نه دی را روان که یو افغان شهروند پاسې د پاکستان سټیزنشپ دپاره درخواست ورکړي نو هغه ته بیا مشکلات جوړېږي. په دې کې مشکلات څنګه جوړېږي چې پاکستان کوم وزارت داخله ده د هغې درخواستونه پروسس کوي نه د هغې هم بیا لاره شته. پیله به دغه ډسکس کړو چې تاسو سټیزنشپ دپاره د پاکستان څنګه درخواست ورکوی شي د پاکستان شهروندي تاسو څنګه اخیستی شي. پاکستان سټیزنشپ اخیستو دپاره مخکې ویډیو کې ما ذکر کړی د خپل ټک ټاک یوټیوب چینل کې بیا هم کوم چې پاکستان کې دولس کالو کې چې تا اوه کاله دلته پاتې شوی یا اوه کالو کې څلور کاله قانوني پاکستان کې پاتې شوی نه تاسو ته سټیزنشپ حق ملاویږي تاسو درخواست ورکوی شي خو عدالت کې به کیس کوئ د محکمې نه به اوله مرلی دې باره کې څنګه چې خارج کې تاسو ته یو کیس ورکوي د هغه فیصله کېږي که هغه راشي نه د هغې لپاره بیا تاسو اپیل کوئ په اروپا کې نور ملکونو کې دغه سیستم دلته کې پاکستان کې نشته خو محکمه شته محکمه کې به تاسو کیس کوئ په څه بنیاد باندې پاکستان کې قانوني اوسېدو بنیاد باندې دا پهلنۍ ماده ده په دې کې چې پاکستان کې تاسو قانوني پاتې شوي ای سی سی کارډ او پی او آر کارډ چې په دې کوم افغانان دلته پاتې کېږي تقریبا 2006 نه دا کارډونه افغانانو ته ورکړی کېږي دلته پاکستان کې ای سی سی کارډ ورکړی شوی دی تقریبا 2018 نه چې په هغې باندې هم څوک دلته پاکستان کې نه پورې پاتې کېږي نه د هغه هم شپږ کاله قانوني پاکستان کې چې کوم اوسېدو وخت دی هغه پوره دی. دغه شانتې پی او آر کارډ چې چا سره دی سمارټ پی او آر کارډ چې چا سره دی هغې هم قانوني اوسېدو بنیاد باندې درخواست ورکوی شي دغه درخواست به تاسو وکیل په ذریعه ورکوي ستاسو پی او آر کارډ یا ای سی سی کارډ چې کوم دی دغه کافي ده د سټیزنشپ دپاره. باقي چې نور ستاسو دلته تعلیم کړی دی یا ستاسو بچي دلته پیدا شوي دي یا کار روزګار هم دی یا ټیکسیشن کې ځان رجستر کړي یا سبقونه دلته سکولونه تاسو ویلي ډېر پخوانه ستاسو پلارانو ویلي دي هغه اسناد به بیا تاسو ته وکیل ښیي چې کیس دپاره کوم اسناد ضروري دي او کوم به تاسو ته یا کوئ وکیل ته به ورکوئ. دا پهلنۍ لاره که تاسو ځان بچ کول غواړئ پنځلسم اپریل تاریخ خودی ورکړی دی خلک بیا بېغمه نه شي ځکه چې دا شی دی مخکې بیا کېدی شي چې پی او آر کارډ والا سره مو کې افغانانو ته په دې کې مشکلات جوړېدی شي. دویم پاکستان کې پیدایش بنیاد باندې شهریت غوښتی شي تاسو چې کوم بچی ستاسو پاکستان کې پیدا شوي بېشک دغه مور پلار افغاني
افغانی کاره پیدا شوی خود هغه بچی تاسو برت سرٹیفیکیټ اغستی پاکستان حکومت خپل یونین کونسل ته مکمل کړی د خود افغانانو لپاره چې کمپیوټر کارت لري پی سی ایم سنټر چې کوم دی هغه د پیدایش سرٹیفیکیټ ورکړي او هغه نه پس یو واکسین سرٹیفیکیټ به تاسو اول جوړوي چې کوم بیسک هیلت یونټس په پاکستان کې وي هلته نه به تاسو جوړوي چې ماشوم پیدا شي د هغې واکسین به تاسو خامخا کوئ چې کوم شفاخانه کې پیدا کیږي حکومتي شفاخانه کې هغه حکومتي شفاخانه هغه ته هغه کارت ورکړي که هغه نه ورکړي نو تاسو بیا بیسک هیلت یونټ نه به داخلي چې کوم ویکسینیشن سنټر دی ستاسو په علاقو کې هغه مور پلار نه کانامې سره سره تاسو بیا وړئ د پی سی ایم د نادرا دفتر ته چې کوم انحصار د اړخه دی چې کوم کارډونه ماجر کارډ د پیور کارډ چې هغې جوړئ یا ورک شي تاسو ته نوې جوړئ نو هغې تاسو ته هغه بټ سرټیفیکیټ ورکوي په هغه بنیاد باندې تاسو محکمه کې کیس اچولی شي او خپل بچی دپاره سیټیزنشپ غوښتی شي ستاسو بچی ته چې سیټیزنشپ ملو شي د هغه مور پلار هم بیا د پاکستان کې پاتې کېدو حقدار جوړیږي نو هغې دپاره بیا تاسو بل سیټیزنشپ دپاره کیس کوئ که پی او سي دپاره کوئ هغه به بیا وکیل سره تاسو مشوره وکړئ دریم ماده چې کوم ده پاکستان کې واده په بنیاد تاسو افغانی پاکستان کې ستاسو ښځه یا خاوند چې کوم دی هغه پاکستان شهروند دی سیټیزن دی په دغه بنیاد باندې ټولو نه آسان طریقه ده چې تاسو پاکستان اوریجن کارډ اخیستی شي پی او سي کارډ اخیستی شي که تاسو بهر یې بار ملک ډېر افغانان ما سره رابطې کوي چې بار دې دغه ټیم په اروپا کې یا نور ملکونو کې پاتې کیږي د هغې چې کوم میرمنې دي پاکستانی دي یا د هغې خاوندان دلته پاکستانیان دي هغې اوس پاکستان ته خپل فامیل سره میلاوېدو دپاره نه شي راتلی ځکه چې پاکستان په افغانانو د ویزې بندیز لګولی دی او چې کوم افغانان په خارج کې پاتې کیږي افغاني پاسپورټ لري د هغه ښځه یا خاوند دلته پاکستانی دی خو هغې له پاکستان ویزې نه ورکوي ځکه چې په اروپا کې په افغانانو پاکستان د ویزې بندیز لګولی دی هغه خلکو ته هم مشکلات شته داسې خلک چې هم راشي پاکستان ته نو هغې دا کوي شي چې پی او سي کارډ دپاره درخواست ورکړي چې پی او سي کارډ دپاره تاسو عدالت کې کیس وکړي دا کیس تاسو 100% ګټي په دې کې بالکل دویم رایې نشته چې ستاسو ښځه یا خاوند پاکستاني هغه پی او سي کارډ باندې او بیا تاسو پاکستان نه چې کله غواړي تللی شي کله غواړي راتللی شي پاکستان ویزې به تاسو سره ضرورت نه وي پاکستان کې جایداد اخیستی شي خپل په نوم کاروبار کوی شي بینک اکاونټ کولولی شي سیم کارډ اخیستی شي ډېر زیات سهولتونه په هغه کارډ شته او تاسو بالکل چې یو پاکستاني شهروند یا سیټیزن کوم حقوق حاصل دی په هغه کارډ هغه حقوق تاسو ته هم ملاوېدی شي په هغه کارډ باندې اخرنی دا د مور پلار ډېر خلک افغانان داسې دي چې وي زما مور پاکستانی ده پرون هم چا میسج کړی چې زما مور پاکستانی ده پلار مې افغان دی د شناختی کارډ دپاره درخواست ورکولی شم بالکل ورکوی شي په دې کې تقریبا 14 یا 20 کاله مخکې څه تبدیلی شوې ده دغه قانون کې د هغې نه مخکې چې د چا پلار پاکستانی او هغه شناختی کارډ جوړوي چې د چا مور پاکستانی او هغه ته مسله وه ځکه چې شجره د فامیل کم دی هغه پلار پسې جوړې ده اوس پاکستان کې شجره چې کم دی د نادرا قانون مطابق د پاکستان حکومت قانون مطابق مور پسې هم جوړې دی شي که پلار یې نه یا پلار یې مړي که ستاسو مور پاکستانی هغه سره شناختی کارډ نو تاسو د پاکستان شناختی کارډ دپاره بالکل اهلي درخواست ورکوی شي دې کې سیاره خبره نشته بالکل واضح قانون دی ځان له درخواست ورکوي او شناختی کارډ ځان له جوړ کوي وکیل سره مشوره خامخا وکړي که عدالت ته تلو ضرورت و دا کوی شي چې کوم پاکستانیانو ای سی سی یا پی او آر کارډ جوړ کړي دي په غلطۍ کې ځان له یا ښځو له د هغې کینسلیشن دپاره اول درخواست ورکړي په عدالت کې چې د هغې کینسلیشن عدالت په ذریعه به تاسو کوئ لکه چې د پی او آر کارډ ای سی سی کارډ کینسلیشن پالیسي اوسه پورې نادرا سره نشته هغه به تاسو عدالت په دغه کوئ چې کوم کیس تاسو بیا پی او سی کارډ دپاره کوئ او ما هغه کیس کې خپل د ای سی سی کارډ یا پی او آر کارډ چې تاسو کوم خپل ښځې له جوړ کړي یا خاوند له جوړ کړي دلته پاکستان کې هغه په خپله جوړ کړي د هغه کینسلیشن درخواست هم ورکوي چې هغه کینسل شي تاسو ته بیا پی او سی کارډ یا پاکستانی شناختی کارډ ملاوېدی شي دغه معلومات ما ستاسو سوالونه چې کوم تاسو ته مانا کړی او خپل سوشل میډیا پلیټفارم کې دا جوابونه 4 پوینټ ما جوړ کړی امید لرم چې ما خپل له طرفه پوره کوشش وکړم زیات نه زیات واضح کم دا معاملات تاسو ته زیات نه زیات معلومات درکړم امید لرم چې دا به ستاسو خوښ شوي او بل دې کارونو لپاره اکثر ملګري له مانه تپوسونه کوي چې تاسو ما ته د وکیل اډرس راکړئ یا وغیره نو دغه سایټ ته د یو وکیل صاحب معلومات چې کوم دي د هغې برابطې معلومات زه تاسو سره شریک کوم دا ډېر کامیاب وکیل دی د دې خاصیت هم دغه کیسونه کې د سپیشلټی دی لکه ډېر افغانان له دې د ښځو خاوند چې کوم کیسونه دي دلته ښځه پاکستانی یا خاوند پاکستانی هغې دپاره دوی کیسونه کړي دي په پېښور های کورټ کې ګټلي دي اسلام آباد او لاهور او کراچۍ کې هم دوی کار کوي د دې دفتر شته نو که تاسو پاکستان سیټیزنشپ حوالې سره یا پی او سی کارډ حوالې سره څه داسې معاملات دي چې تاسو پاکستان کې په قانوني اوسېدو بنیاد باندې کول غواړي واده په بنیاد کول غواړي یا دلته پیدایش په بنیاد کول غواړي نو دغه جوخ ما تاسو سره معلومات شریک کړي دي د وکیل سره تاسو رابطه کوي شي خپل معاملات دي سره د دین اپوینټمنټ واخلي خپل معلومات دي سره شریک کړي او ګوري چې هغې تاسو سره یې ورکړي قانون مطابق څه مشوره ورکوي او کامیاب وکیل دي همدغه شیلونه کې چې کوم دی سیف الله محب کاکا خیل صاحب د دې ایکسپرټیز دی لري او دا کار په ښه طریقه دي کوي شي
امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي وي که ویډیو خوښ شي وي زیات نه زیات افغانانو سره شریک کړئ پښتنو سره شریک کړئ زما انور سید کریم پاکستانیانو سره هم شریک کړئ ځکه چې ښځه یا خاوند پاکستانی هم کېدای شي هغې ته هم ضرورت پېښېدای شي زما انور سید کریم دا یوټیوب چینل سبسکرایب کوي چینل چې سبسکرایب کوي بیل آیکن باندې کلک کوي او بیل آیکن باندې کلک کوي آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلک کوي چې په مستقبل کې مې داسې ویډیوګانې جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي ویډیو کمنټ سیکشن کې خپل رائے زر خامخا وکړئ ویډیو لایک ضرور کوي او شیر خامخا وکړئ چې کوم ضرورتمند چې داسې معلومات ضرورت وي هغې سره شریک کړئ ډېره مننه الله Oh, man.